د هانزي برور مبارک زیب چې دی هغه ډیر په کلکه باندې ولاړ دی او هغه خپل سینه د هر چا په وړاندې نیغه درولې ده. وایي چې زه تیار یم چې د باجوړ د خلکو لپاره هر قسم قرباني ورکړم. په سوشل میډیا باندې داسې هم ویل کېږي چې د هغه پر ورور باندې حمله شوې ده او هغوی سره ډیر ظلم شوی دی. نو دغه تفصیل به تاسو ته درکړو چې په هغو باندې څنګه حمله شوې. دوستانو، څو ورځې مخکې د هانزي برور مبارک زیب یو ویډیو په سوشل میډیا باندې راغلی وه چې په هغې کې هغه د هغه ګاډي نه ترپال لري کې کوم ګاډي کې چې د ریحان زیب شهادت شوی، یعنی هغه پکې وژل شوی و، هغه ګاډي باندې دوی ترپال اچولې دی، یعنی هغه یې پټ کړی دی. او دوی وایي چې کله هم موږ د دې ګاډي نه دا ترپال یا دغه څادرونه چې په هغې کې مچولې شوي هغه لرې کړو، نو وایي چې زموږ غم نور هم یو په دوه باندې کېږي، ځکه چې په هغې کې چې کوم یادونه د ریحان زیب پراته دي په دغه ګاډي کې، په دغه ګاډي کې هغه وژل شوی و، ویشتل شوی و. نو په دې وجه باندې دوی وایي چې زموږ زړه صبر نه کوي، آرام نه کوي، موږ یو قسم ډېر سخت او عصبي تکلیف سره مخامخ کېږو. د ده والد صاحب چې و هغه هم په لومړنیو ورځو کې ډېر زیات په ټینشن کې مبتلا و، خو اوس چې د دوی دپاره د باجوړ خلکو کومه قرباني ورکړله او د ده رور یې رامخکې کړو په ان اے اتم سیټ باندې چې د قومي اسمبلۍ سیټ دی، او په پی کې دویشتم دا هم د صوبایي اسمبلۍ سیټ دی. په دې دواړو سیټونو باندې د باجوړ قوم دا متفقه فیصله کړې ده چې په دې باندې به موږ د ریحان زیب رور مبارک زیب کامیابو. بل اړخته د پاکستان تحریک انصاف کوم امیدواران چې دي چې په هغې کې ګلظفر دی او ګلداد دی، دغه دواړه کسان هم ډېر زیات وېرېدلې ښکاري. او هغو خلکو چې هر څومره کوشش کولو چې ریحان زیب د مخې نه اخوا کې هغه یې وویشتلو مړی کړو، خو د هغه نظریه یې ونه وژله. هغه نظریه پسې اوس هم په زرګونو بلکې په لکونو خلک ولاړ دي، او دغه دواړه چې کوم دي دوی ته به عبرتناک او سخت شکست ورکړي. نو دوستانو، غوښتل مو چې دا خبر د معلومات تر تاسو در ورسوم. د دې ویډیو شریکول مې ځکه تاسو سره ضروري وګڼله چې ځینې کسان په سوشل میډیا وایي چې د ریحان زیب پر ور مبارک زیب باندې حمله شوې. نو حمله نه ده شوې، داسې واقعه مخې ته راغلې ده. نو تاسو مې د خبر نه خبرول غوښتلی.